خدای مې د قسم زه په طالبانو غږ کوم که تر ما مخکې جنت ته ولاړ سئ باور وکئ. د افغانستان ښایسته خوږژبې او زړه سوانده سندرغاړي نغمه چې تازه یوه انټرویو راغلی ده او په هغې کې هغې ملا یعقوب او نورو طالبانو ته سختې خبرې کړې دي او له طالبانو څخه یې غوښتي دي چې خپل ضد پرېږدي، د نجونو ښوونځي خلاص کړي او ښځو ته د کار زمینه برابره کړي. په دې انټرویو کې ښاپري نغمې ملا یعقوب او نورو طالبانو ته نورې هم سختې او ترخې خبرې کړې دي. قدرمن لیدونکو، که غواړئ چې همدا پوره انټرویو واورئ او په اړه یې پوره معلومات ترلاسه کړئ نو له موږ سره په ویډیو کې تر پایه پاتې شئ. که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. سندرغاړې نغمه چې نن سبا په امریکا کې اوسیږي هغې تازه لا ټي وي چینل سره یوه انټرویو کړې ده چې په هغې کې طالبانو ته یې توندې او ترخې خبرې کړې دي. نغمې په دغه انټرویو کې ویلي دي چې طالبانو د افغانستان عوام او خلک دومره محروم کړي دي چې که کومه ښځه په چادري کې هم روانه وي نو خلک داسې فکر کوي چې د دې بورخې لاندې به څنګه ښځه روانه وي او ډیر حیران او پریشان ورته ګوري. خبري نغمه وایي چې زه یو ورځې په قندهار کې له خپل ورور سره په چادري کې باندې راوتې ومه نو د قندهار خلکو راته ډیر عجیب او غریب کتل چې د دې چادري لاندې به څنګه ښځه روانه وي او څنګه شی به وي او زما ورور ته به خلکو ویل چې دا ښځه دې ولې د کوره رایستلې ده، واپس یې کور ته بوځه. نغمه په خپله مرکه کې وایي چې دنیا چیرته لاړه او موږ په کوم قرن کې پراته یو. نغمه وایي چې موږ افغانان د جنت د حاصلولو په خاطر دغه دنیا په ځان سرور کړې ده. ښاپري نغمه په خپلو خبرو کې دا هم وایي چې په خدای قسم دی که یو طالب هم له ما څخه جنت ته مخ ته ولاړی وایي ځکه چې ما خو د هیڅ چا زړه هم نه دی ازار کړی او څوک چې د چا زړه ازار کړي هغه به جنت ته ولاړ نه شي. ملګرو، تاسو د ښاپري نغمې د دغه تازه انټرویو په اړه څه نظر لرئ؟ نظر مو را سره په کمنټ کې